د کندهار د ولایت په مرکزی زندان کې یو شمېر بندیانو د نخوړو احتساب وکړ. دوی ادعا کوي چې د زندان امنیتي کسانو دینی مقدساتو ته سپکاوی کړی، نو ځکه یې دا کار ترسره کړ. په کابل کې د څرخی پله تر زندان وروسته د کندهار مرکزی زندان د هوا دویم ستر زندان دی چې تیر کال ترې سلګونه بندیان طالبان د یو تونل تر کیندلو وروسته په تېښته بریالی شوه. د بندیانو د نخوړلو د احتساب په غبرګون کې سیمه ییز چارواکي وایي بندیانو ځکه پر دې اقدام لاس پورې کړ چې ځینې بندیان کابل ته لېږدول کېږي، ځکه دغلته کافي ځای نشته. د رپورټونو له مخې د کندهار د سربوزۍ په زندانو کې د ځینو بندیانو د نه خوړو دا اعتصاب د شنبې له ماښام پیل شوی دی. ځینو هغه بندیانو چې په دغه اعتصاب کې شامل دي له رسنیو سره په تلیفوني خبرو کې وویل د زندان امنیتي مسؤلینو دیني مقدساتو ته سپکاوی کړی، نو ځکه دوی په اعتصاب لاس پورې کړ. د کندهار د والي ویان جاوید احمد فیصل هم مني چې بندیانو د نه خوړو اعتصاب کړی، خو د بندیانو دا ادعا چې ګڼې امنیتي ځواکونه د دیني مقدساتو ته سپکاوی کړی وي په کلکه ردوي. نوموړي وویل په زندان کې ځای تنګ دی، نو ځکه یو شمېر سیاسي بندیان کابل ته لېږدول کېږي. د کندهار د والي ویان وویل د څلوېښت په شاوخوا کې بندیان غواړي د نه خوړو د اعتصاب له لارې د دوی د دغې هڅې مخه ډب کړي. د کندهار د لوی محبس د سیاسي بلاک یو شمېر زندانیانو د تېرې شپې راوروسته تر اوسه پورې د نه خوړو اعتصاب پیل کړی دی، او دوی لامل دا په ګوته کړی دی چې باید د امنیت ګوندې له خوا یو شمېر هغه زندانیان چې دلته یو وخت یې تېر شوی دی او یا هم په زندان کې د نورو زندانیانو لپاره ځای نه دی پاته شوی، د هغه ډېر محدود دی، باید چې کابل ته ولېږدول شي. دوی د دغه سره د کچ لاند کړی دی او وایي چې موږ باید په کندهار کې پاته شو او کابل ته ولېږدول شو. د دې خاطره دوی د نه خوړو اعتصاب پیل کړی دی، دولت باید دغه کسان کابل ته ولېږدوي. د کندهار د والي ویان وایي د ستونزې د حل لپاره چارواکو له بندیانو سره خبرې پیل کړي دي. په کندهار ولایت کې د سرپوزۍ زندان په کابل کې د څرخی پله تر زندان وروسته دویم ستر زندان دی. د تېر کال د غوایي په میاشت کې د 500 په شاوخوا کې بندیان وروسته له دې دغه زندانه وتښتېدل چې په څو میاشتو کې یو ستر تونل وویست. د چارواکو په وینا په دغه زندان کې دا مهال د 1200 په شاوخوا کې جنایي او سیاسي بندیان شپې ورځې تېروي. د مزار شریف په ښار کې حضرت علی کرم الله وجهه ته په منسوب زیارت کې پورته شوې جنډه د سلګونو زیارت کوونکو په شتون کې ښکته شوه. دا مراسم په بلخ کې له ډېرې پخوا مودې دود دی. په دغه زیارت کې د هر لمریز کال په لومړۍ ورځ جنډه پورته کېږي او تر څلوېښتو ورځو وروسته دا جنډه په دویم ځل کښته کېږي. خلک په دواړو مراسمو یعنې هم د جنډې په پورته کولو او هم په ښکته کولو کې ګډون کوي او عقیده لري چې دا چې په دغه ورځ مراسمو کې ګډون به له دوی سره مرسته وکړي چې په ژوند کې ښه نظم راشي او د کال تر پایه به له ښه حالت سره مخامخ وي. زموږ د همکار بشیر احمد انصاري د ریپورټ پښتو کړي بڼې ته پام وکړي. د مزار شریف خاره او حضرت علی کرم الله وجهه ته منسوب زیارت سلګونه زیارت کوونکي د غلط راغون شوي څو د جهنده کښته کولو مراسم له نږدې وګوري. د هر لمریز کال په لومړۍ ورځ په دغه زیارت کې جهنده پورته کیږي او پکې سلګونه زره کسان برخه اخلي. په دغو مراسمو کې لوړ پوړي حکومتي چارواکي هم برخه اخلي. تر څلوېښتو ورځو دا جهنده همداسې ولاړ وي او د افغانستان له بېلابېلو برخو ورته خلک ورځي څو زیارت وکړي او دا جهنده هم وګوري. د یکشنبې په شپه شاوخوا نیمې بجې دا جهنده تر څلوېښتو ورځو وروسته په دویم ځل راکښته شوه. خلک د جهندې په پورته کولو او کښته کولو کې ګډون کوي. دوی عقیده لري چې دا ورځ مراسمو کې ګډون به روح او روان تازه کړي. زیارت کوونکي هیله مند دي چې په ژوند کې به یې د الله پاک له خوا نظم او برکت راشي. همی وقت ما احساس خدا بر شما گفته نمیتونم که چقدر خوش است و قسمی که شما مشاهده میکنین یک فضای بسیار صمیمی، یک فضای عاشقانه و همگی از همچون فضاها میتونه که و بوی صلح ما میتونه تنفس کنیم. از تو احساس هست که ما همی احساس هم بلا همینجا در اینجا احساس هم کل چیزم شد اما تو میخواستم ما که از وطن افغانستان جنگ بود 1993 از طرف از سال آلمان ما همینجا آمدیم که همینجا دعای خود را کردیم که کل فامیل گفتیم خدا جان مرا کمک کو یک چیز بکرد باست از همینجا رفتیم از همینجا بیرو رفتیم طرف آلمان جرمنی. په مزار شریف ښار کې به د بل مریض کال تر رسیدو پورې حالت عادي وي. خلک به خپل کار او روزګار له سره پیلوي تر څو پورې چې د بل اړوند سیمو کې ځمکې شنې وي خلک میلو او ساتیري ورته ځي. خو د کال تر پایه پر مزار د خلکو د ماتېدو بهیر ورځ تر بلې کمیږي. ډېر قدر منل لنکو کورني خبرونه هم دومره او بهرني خبرونه بدمان د څارون کې پلاوي د مشر په توګه کار وکړي.
او دا هم یو اقتصادي خبر. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي چې تر راتلونکو دوو میاشتو پورې به د خصوصي سکتور د متقاعدینو د حقوقو نوې مقرره عملي شي. د دغه وزارت مسؤلین وایي چې تر اوسه خصوصي سکتور خپلو کارکوونکو ته د ایستلو یا استعفا وروسته د تقاعد حقوق نه ورکوي، خو د نوې مقررې سره به خصوصي بنسټونه مکلف وي چې خپلو کارکوونکو ته تقاعد ورکړي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په خصوصي ادارو کې د کارکوونکو د حقوقو د خوندي کولو لپاره د تقاعد نوې مقرره جوړه کړې چې په دوه راتلونکو میاشتو کې به عملي شي. دغه وزارت ویاند علي افتخاري وایي چې د دغې مقررې په عملي کېدو سره به د خصوصي بنسټونو کارکوونکي له تقاعد څخه برخمن شي. بر اساس این مقرره بعد از هر کارگری در هر شرکت خصوصی که کار میکنه مکلف به پرداخت فیصدی تقاعدشان هستند، تا اینکه بعد از یک از اونجا اخراج میشن حداقل امو معاش تقاعدیشان مستحق شوند. د زیاتوي که د کارکوونکو سره د خصوصي ادارو تړونونه د افغانستان د کار د قانون خلاف وي، له عاملینو سره به قانوني چلند وشي. از قانون چه خبر نباشه و بساس سلیقه های شخصی اونا قرارداد تنظیم بکنن و کارگر هم مکلف فقط بر امضای قرارداد باشه و هیچ گونه آگاهی از قانونی کار نباشه. و دو قسمت ما تیم تفتیش وزارت فعال هست و در همچه موارد اگر بر بخوره بعد از برخورد قانونی خواهد شد. دا مقرره باید تر دو راتلونکو میاشتو پوری پر طول اوغو خصوصی ادارو که عملی شی چه کارگران استخدامه بی. دیر قرار منلدن کسی دیر قدر منیلدن کو هم داشته با زما همکار زماریالای عباسین استیدیو تر اقلی غواری چی تاستا سپورتی خبرونه بلندی کری. عباسین جان استیدیو تا پا خیر اقلی من نصرین جان تاستی ادرانو لیدن کو تا در سلام و نیکو هیلو پا بلندی که اولو سر ده خو چارو هیلو مندیم دیر مندنه میدوانی بکرای وی چی نن ده سپورت منوال تا چرا بودینی؟ نن په سپورتي خبرونو کې څوم سپورتي خبرونه لرم چې یو هم د کابل د غوړه لیگ فوټبال سیالیو په اړه ده چې یو میاشت مخکې پیل شوې وي ټاکل شوې د سه شنبې په ورځ وروستي پړاو سیالي ترسره شي. دغه راز د سنوکر او ورپسې د کرکټ له ډګر څخه یو خبر بل هم لرم. ډېره ښه ده، مهرباني وکړه. د سلام په وړاندې کولو سره د کابل د غوره لیګ تدارکاتي سیالۍ چې یو میاشت مخکې پیل شوې وې نن د فیروزي او استقلال ترمنځ د سیالۍ په پایله کې وروستي پړاو ته ورسېدې. په دې سیالۍ کې فیروزي 2-0 سره استقلال ته ماتې ورکړه او وروستي پړاو ته یې لار ومونده. استقلال به په وروستي پړاو کې چې د سه شنبې په ورځ به د کابل د ګول په پروژه کې ترسره شي د اردو له لوبډلې سره مخامخ شي. د قطر سنوکر نړیوالې سیالۍ هندي آدیتیا مهتا وګټلې. نوموړي وکولی شول چې په پای لوبه کې خپل هیوادوال پنکج اډوانی له ماتې سره مخ کړي او د دې سیالیو اتلولي ترلاسه کړي. د یادونې وړ ده چې په دې سیالیو کې د افغانستان لخوا هم درې تکړه لوبغاړو برخه اخیستې وه چې ښه وځلېدل. د دې سیالیو په ترڅ کې د افغانستان لخوا رئیس خان سینځی، صالح محمد، صالح نادرخان سلطانی برخه اخیستې وه. د دې سیالیو په زړه پورې خبره دا وه چې که څه هم افغان لوبغاړو د دې سیالیو 14 غوره لوبغاړو کې ځای پیدا کړی و، خو یوازې یو افغان لوبغاړي صالح محمد صالح وکولی شول چې په کوارټر فاینل کې ځای خپل کړي، خو رئیس خان سینځی ته یې ماتې ورکړه. دغه سیالي د نړۍ د 30 هیوادونو څخه د 5 لوبغاړو په ګډون د 9 ورځو لپاره د قطر په پلازمینه دوها کې ترسره شوې. او د پای خبر دا چې نوموړی د هند کرکټ تکړه لوبغاړی د هندوستان د صدر اعظم پرتیبیا پټیل لخوا د سنا یا مشرانو جرګې د غړي په توګه ونومول شو. سچن تندولکر 9-کلن کرکټر دی چې د هندوستان د لومړي وزیر منموهن سنگ لخوا نومول شوی دی. د کورنیو چارو وزارت ته یې د لیګ په لیږلو سره د هندوستان د صدر اعظم لخوا منظوري ترلاسه کړه. د هندوستان د نون لمخې د پارلمان یو شمیر څوکۍ د هغو هندوستاني شخصیاتو لپاره ځانګړې شوي چې د هندوستان لپاره یې د پام وړ کالونه او لاسته راوړنې کړي وي. په دې ډله کې هنرمندان، ټولنیزو چارو کارکوونکي او ورزشکاران شامل وي چې د هندوستان د صدر اعظم لخوا نومول کیږي. سچن تندولکر هغه کرکټر دی چې د خپل کرکټ په کاریر کې 100 سلیزې پوره کړي دي او نړیوال ریکارډ جوړ کړی دی. سپورتی خبرونه هم دومره. د هوا حالات عادل شیرزی در وړاندې کوي.
آریانا تلویزیون درنو لیدونکو سلام پر تاسو باندې د خپل همکاران نه په مننې سره اوس هم پام وکړئ د افغانستان د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته کابل کې سبا آسمان ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه اوه هرات کې سبا آسمان شین د تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 12 مزار شریف کې سبا آسمان شین د تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 15 جلال آباد سبا آسمان شین د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 14 او په پکتیا کندهار آسمان سبا شین د تودوخې لوړه درجه 29 ټیټه 14 درجه سانتی ګرید په کچه باندې اټکل شوې ده. د پاملرنې نه مو مننه، شپه مو په خیر. خبری سیده که دخل همکران سخبه مننه ده و محلنه خبری سریج باندې ضعیف پای تبرسید. تربیه مو پاپا کلاس برم خوش.